ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. النبي عليه السلام ده سيرة پاک بيانات شروع کړو. نن د دې متعلق خبر درته کوم چې د څومره مخکې پیغمبران تیر شوي دي، د حضرت آدم علیه السلام نواله تر د حضرت عیسی علیه السلام پورې. پیغمبر علیه السلام د دې ټولو پیغمبرانو د کمالاتو جامع پیغمبر، د هغې ټول کمالات چې څومره دي د پیغمبرانو، هغه الله نبی علیه السلام له ورکړي. جامع الكمالات دا پیغمبر علیہ السلام یو صفت تے، او اغا خصوصیات او برکات او معجزات چی دا اغا پیغمبرانو نو اغا حضور پاک کی موجود ہے. زمارونو ہر پیغمبر فمخد زمکا دا اللہ رحمت تے، او ټول پیغمبران د الله مقربین بندگان تیر شوي دي، او هر پیغمبر الله په خپل زمانه کې د خپل امت لپاره د هدایت یو لوی رڼا رالیږلې وه. نو د یو پیغمبر صفت چې کوو که نه، دا به ذهن کې واچو. بعضې خلک لږ یو بوډې خطا کېږي. د یو پیغمبر صفت چې کوو یا د حضور پاک صفت چې کوو، نو هغې کې چې دا غلطي زموږ نه ونشي چې د بل پیغمبر سپکاوی رانشي. په یو موقع کې یو صحابي په مدینې منورې بازار کې روان و، او یو یهودي سره مخامخ شو. هغه یهودي قسم خوړه، او په قسم کې ده وی چې والذی اصطفا موسى لا والذي اصطفى موسى على البشر. دا لا دي قسم سره دا مخکې خبرې د رد دپاره یا زاید استعمالوي، دغه بله خبره ده. هو الذي اصطفى موسى على البشر، وي زما د قسم په خدای وي، په هغه ذات مې د قسمې چې موسی علیه السلام له په ټولو بندګانو فضیلت ورکړی دی. هغه ده وي د هغې پیغمبر و موسی علیه السلام، باغا ذات میں دے قسمی چی موسیٰ علیہ السلام لے پٹول و بندگانو فضیلت ور کردے دے. دی مسلمان لگو سوارا لے ویدہ خوتا غلط خبر اکلا کہ دل فضیلت دے پٹول و بندگانو، نو پٹول و بندگانو کی خنبی علیہ السلام ہم داخل شو. اعلا محمد دال فضی ہوئی، اعلا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آیا دا موسیٰ علیہ السلام زمون پا نبی علیہ السلام ہم فضیلت ټولو بندگانو کې خو دیم راغی، نو لاس اوچت کا هغه یهودي د سپېله ورکړه په دا مخې وکړه. دا زموږ د پیغمبر سپکاوی. یهودي لال نبی علیه السلام ته شکایت وکړه چې ستا د صحابي زه ووهلم. حضور پاک هغه صحابي راوغوښت، ولې دې ووهه؟ بیا د الله رسوله بازار کې قسم خوړه، او په قسم کې ده وې چې زما د پاک ذات قسم یې چې موسی علیه په ټولو بندگانو فضیلت ورکړی دی.
نو ما وی چې پټولو بندگانو د موسی علی السلام فضیلت شو نو به بعض بندگانو خو نبی علی السلام هم د الله بشر دی بنده دی نو په دم موسی علی السلام غوره شو نو ما له غوسه راله سپېړه مې ورکړه. اوس خبره ده هغه صحابي ټیک وا ولې ټیک وا؟ ځکه چې پیغمبر علیه السلام د ټولو پیغمبرانو سردار دی. ما تېره جمعه هم درته بیان کړې تفصیل، سید الانبیاء والمرسلین دی، د ټولو پیغمبرانو سردار دی. او تېره جمعه مو هم په دې درته بیان وکړو چې انا سید ولد آدم او الانبیاء آدم فمن سواه تحت لواء یوم القیامه. ټول پیغمبران به قیامت ورځ زما د جنډې لاندې ولاړ دي. دا ټیک خبره. ورفع بعضهم فوق بعض درجات، بعض پیغمبرانو لاله د بعضو نه لویه مرتبه ورکړې. تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض، بعض پیغمبران الله د بعضو نه مرتبه کې اوچت پیدا کړې. مسلمان خبره ټیک وا، لیکن بیا نبی علیہ السلام اغه مسلمان صحابی ته غوسه وکړه، به بد کړی دي. لا تخیرونی من بین الانبیاء، به پام کوي دا څه ونه کې چې د پیغمبرانو په منځ کې ما اوچت حساب کې دسې به نه کوي. نو علما وایي چې دا ولې پیغمبر علیه السلام دا خبره وکړه؟ دا هغه مرتبه خو په ټولو پیغمبرانو اوچته ده. نو څوک وایي عاجزي وکړه تواضع، لیکن ښکلی جواب دا دی چې ما له په نورو پیغمبرانو داسې بهتري مه راکوې چې د بل پیغمبر سپکاوی پکې راشي. ټولو نه زه بهتر یم شک پکې نشته، خو داسې طریقه به زما د بهتروالي نه بیانوي چې په هغې کې د بل پیغمبر توهین راشي، د بل پیغمبر سپکاری وی راشي. ځکه ټول پیغمبران د الله مقرب بندگان تیر شوي دي. او بیا حضور پاک یو مثال ورکو، وی ما په موسی علیه السلام او په نورو پیغمبرانو اوچتوی ما ولې؟ وی د قیامت پر ورځ الناس یصعقون یوم القیامه، قیامت پر ورځ به ټول خلق بے هوشه پریوزي. یو شپیلی به ووالی شي، یو شپیلی خو هغه ده چې شپیلی ووالی شي نو دا قیامت به راشي. دویمه شپیلی به ووالی شي نو اذا هم قیام ینظرون، خلق به د قبرونو نه پاسي او حساب کتاب له به روان شي. نو بیا چې کله حساب کتاب شروع کیږي یو درېمه شپیلی به ووالی شي، دې سره به د الله عرش راځي او د الله د عرش تجلی به کیږي. یو درېمه شپیلی به ووالی شي، هغه شپیلی سره چې څومره خلق دې بے هوشه به پریوزي. فاذا الناس يصعقون يوم القيامه، قیامت پر ورځ به خلق بے هوش پریوزی. نو دا ټولو نه مخکې حضرت نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي زبا برا بیدار شما، زبا روچت شم دا ټولو نه مخکې. نو چې زکل روچت شم دا ټولو نه مخکې، فاذا انا بموسی، موسی به وینم اخذ بقائمه من قوائم العرش، دا عرش قبینی ولی ټولو نه مخکې به زه را پاسم. خو چې زه را پاسم نو موسی علیه السلام به ووینم. نو ابسی آخذ بقائمه من قوائم العرش، دا الله د عرش په به نیولي. فلا ادري، ما ته پته نه لګي. فلا ادري، نبی علیه السلام وایي ما ته پته نه لګي په څه خبره چې زما نه مخکې بیدار شوی دی. افاق قبلی، ما نه مخکې بیدار شوی دی. ام جوزیا بسعقت تور، یا کوه تور کې دی بے هوشه شوی. الله ته وی رب ارینی انظر الیک، خدای ما تزانو خای تاوینم، ما تزانو خای تاوینم. الله او تی لن ترانی، ما نشی لیدلی. بیا وی الله ما تزانو خای تاوینم، وی لن ترانی، ما نشی لیدلی. چې ده بار بار درخواست وکړه، الله وی ولکن انظر الی الجبل، دې غر ته وګوره، ده ته ځان خیمه، یو جلک وته خیمه. فان استقر مکانه فسوف ترانی، که دا غر ټینګ شو نو ته به مې ووینې، که غر ټینګ نشو نو ته به مې نشي لیدلی. فلما تجلى ربه للجبل، چې الله غر ته معمولی غوندې یو خپله تجلی وکا، جعله دکا، نو هغه غر ټوټې ټوټې شو. داسې ټوټې ټوټې شو چې بعضې مفسرینو لیکلی دي وی دا په مکه مکرمه کې چې کوم جبل نور دی، ډېر لوی غر دی، وی دا د هغې یو ټوکړه ده چې دلته پرېوته، ټوټې ټوټې شو غر. وخر موسی صعقا، موسی علیه السلام بې هوشه پرېوته. نو نبی علیه السلام فرمایي چې زه کله بیدار شم نو موسی علیه السلام به زمانه مخکې د الله د عرش په نیولي، نو اوس پته نه لګي چې ما دیم بې هوشه شوی او ما نه مخکې بیدار شوی دی.
او کنا الله د دې به هوشه نه دې مستثنا کړی دې د به هوشی په الله نه ده نوسته د هغه به هوشه په بدله کې چې په کوهی تور کې په دکما به هوشی راغلی و هلته به هوشه نو دلته په الله به هوشی را نه وسدلې ورته کلک وی ګوره کنا موسی علیه السلام مانه مخکې به د الله د عرش پنی ولی نو ما ولې غوره کوي ما ته ولې وایه چې دا د موسی علیه السلام داسې دی او فلان داسې دی داسې دی نو د دې حدیث ته زموږ علما معلوموي چې واقعي د حضور پاک مرتبه خو په ټولو پیغمبرانو چته ده دې کې خو شک او شبهه نشته پیغمبرانو کې ماته آیاتونه د قران شریف په درجه شته خو لیکن ته به په داسې طریقه د پیغمبر علیه السلام شان نه بیانې په داسې طریقه به د پیغمبر علیه السلام فضیلت نه بیانې چې د بل پیغمبر سپکاوی پکې وشي ټول انبیا د الله مقربین دي د الله هدایت ستوري دي خو زه به دې ده کې یو خبره درته وکړم دا چې د ټولو پیغمبرانو کمالات الله په حضور پاک کې جمع کړي دي ټول پیغمبران چې څومره دي هغه پکې را جمع دي حسن یوسف دم عیسی ید بیضاداری حسن یوسف دم عیسی ید بیضاداری آنچ خوبا همه تنها آنچ خوبا همه دارن تو تنها داری وی دا عیسی علیه السلام پا دم بمولی جمع دکی دل اغا موجود استامشتا دا عیسی علیه السلام دا لاس نبرانا خطلا اغا موجود استامشتا دا یوسف علیه السلام حسنو اغا حسن استامشتا وی چه اغی خوبانو بقربینو پیغمبرانو زان زال لکم سپتونو اطول پتا کرا جمع دی زبرت یو سو سشمیرم دا حضرت آدم علیه السلام دا طولو نلوی من قبط سده اداو چه کل اللہ پیدا کو نو فرشتو تے حکمو کو و اذ قلنا للملائکة تسجدو لآدم اے فرشتو دی آدم علیہ السلام تسجدو لگا پا طرف دا آدم یا دا ڈائریکٹ سجدو تو لگا آدم علیہ السلام تا فسجدو الا ابلیس ابلیس پری پاتشو او باقی چه سمر فرشتے وے نو ڈولی پا سجدہ باندے رب آدم علیہ السلام تا پری وتی اس زمارونو دغا سجدہ زمون دا امت نمخ کی پنور و امتونو کے یو سجدہ جائز و چاہیے تبے سجدہ تعظیم ہوئے لکہ من دا تعظیم دا پارا چاہتا پسینہ لاس کی دی یا دا تعظیم دا پارا چاہ لاس کل کو مثلا یا یو سلیر آروانی دا اگر تعظیم دا پارا پاسو پا دغ امتونو کے دا نبی علیہ السلام نمخ کی تعظیمی سجدہ جائز و چاہ بس یا تعظیم کو نصر بے ہوتا پز مکہ کے خود سجدہ بے ہوتا ولا داوا دا حضرت یوسف علیہ السلام رونه چې کم وخت را لل او پلار ور سره دی یعقوب علیہ السلام او یوسف علیہ السلام سره په مصر کې ملاقات وشو نو قرآن شریف کې الله فرمایي وخروا له سجدا وخروا له سجدا نو بعض علما خو په دې څه تاویلات کوي لکه دې کې تاویل بعض علما کوي چې کړي مفسرینو خو ظاهری معنی څه ده خروا له سجدا ټول ورته په سجده پریوتل یہ سجدہ تعظیمی وی او دا عبادت سجدہ اگا مکمل شرک دے اگا نمخ کے جائز وا او نا اس جائز دا دا تعظیم دا سجدہ او دا عبادت دا سجدہ میں کے لگ فرق دے کہ چاہتا سجدہ لگے کستا دا سوچی کہ دے مالا خیر امرا کولی شی مانا شرم دا فکولی شی زما دا حالاتو نم خبردار دے لکہ مونکی اللہ تا سجدہ کو نو دا مونک دا اللہ تا جی سجدہ کو زمونک پا کسا سوچی چی اللہ سجدہ دا تلگوں چی مالا خیر را کی دا سجدہ کنے نا سبحان ربی الاعلی ہر عیب نہ پاکے سجدرت لگم اللہ چما دا شر نہ بچ کے خیر و شر دا چا پلاس کی دی مادر تمخ کی ویلی وای دا اللہ پلاس کے مرض و صحت دا چا پلاس کی دی نو مونگ چی اللہ تا سجدہ لگو دا مونگ دا مقصدی او دام سوچی چی اللہ تا زما دا ہر سن خبرداری زمانم خبری زما دا بچونم خبری زما دا خزنم خبری زما دا غریبینم خبری زما دا مالدارینم خبری زما دا روح صحتنم خبری زما دی عزتنم خبری نو که پا دی سوچ سجده لگه دی تا سجده دا عبادت وی دا صرف چاله پا کار دا او دا پا یو امت که ما سوا دا اللہ نا دا بلچه دا پارا جیز نوا بلکل دا منه دا او دا تعظیم سجده سی اگه که دا سوچ تی نی اگه که با سجده آدم علیہ السلام تا کولا نو صرف دا اگه تعظیم او که دا مطلب نو چی آدم علیہ السلام مالا خیر و شر را کولی شی دا مطلب نو چی آدم علیہ السلام دا مانا شر لر کولی شی دا مطلب نو چی آدم علیہ السلام فرشتو دا سوچ نو چی آدم علیہ السلام با مونگ نمرزون لر کی دا مطلب نو یا دا یوسف علیہ السلام رونو چی کل یوسف علیہ السلام تا سجدو لگولا دا مطلب نو چی یوسف علیہ السلام با مونگ لخیر را کئی مونگ نبا شر لر کئی مونگ نبا بیماری لر کئی مونگ نبا بچی را کئی مونگ نبا روح صحت را کئی دا سجدہ چی مونگ نبا دا بچاتا کوایا
الله تا دغا سجده تعظیمی پنور امتونو کی جائز وا زمون کو امت کی دام منع شوا بالکل حرام مکمل منع دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لو کنتو آمر کما حکم کولے ان یسجد احد لأحد تیو قصد بلچا تسجدو لگئی کدا اڈر میں کولے تیو قصد بلچا تسجدو لگئی لأمرت النساء ان یسجدن لبعولتهن نما بخضو تدا حکم کلو چی خبلو خاون دانو تسجدو لگئی ولی دخ پخض دا خاون تعظیم پکار دی چی او کی او پخد دا خاون حق مشتا نو کدا بے حکم کولی چی بل چاہتا غیر اللہ تا دا اللہ نما سوا بل چاہتا سجدہو لگاوے نو ما بخدو تا حکم کلو چی خلو خاوندانو تا سجدہ کو لگاوے لیکن دا اللہ نما سوا سجدہ منع دا منع نو دا عبادت سجدہ کو اسم کہہ دا اللہ نما سوا بل چاہتا نو شرک او کفر دے کوئی شو پہ دے خبرہ عبادت سجدہ خود بھی جندے لگا او کدا عبادت نہ علاوہ اثر تعظیم نہ پارا سر ایک دے پزما کا دا اللہ نماز و بل چاہتا نو حرام دیر الوی گناہ دا گناہ کبیرہ دا خطرناک گناہ دا خیر آدم علیہ السلام تا فرشتو تا اللہ حکم کو دغی تا سجدے تعظیمی وی کہ تاسو آدم علیہ السلام تا سجدہ لگوے نو دا آدم علیہ السلام لوی برکت شو کنے شو پایا الکا دین الوی کمال بلشتا نا ولی فرشتو تا وی سجدہ وتا لگوے اور ٹولی فرشتے پہ سجدہ ورتا پریوتے لدی مقابل کے لنبی علیہ السلام کمال تگورس اللہ قرآن شریف کی فرمائی ان اللہ و ملائکتہ یسولون علی النبی اللہ وی چہ زب پخپلا پہ پیغمبر علیہ السلام درود وے زبان فرشتیم پہ نبی علیہ السلام درود شریف وی او اے دا ایمان خاوندانو تاسم پہ پیغمبر علیہ السلام درود او سلام وائے تاسم پہ وائے گورا دادا اللہ حکم شو فرق سجو اغا سجدہ اغا تعظیم دا آدم علیہ السلام اغا صرف فرشتو کرے دے او درود شریف یواز فرشتو تا اڈر نہ دے چاہتا اڈر دے وایا فرشتو تم دے امن تم دے او تر قیامت پور انسانیت تا دے دا یو فرق دویم فرق سرے اغا سجدہ صرف فرشتو کرے وا او دا درود شریف پا پیغمبر علیہ السلام اللہ پا خپلا موئی اغا سجدہ دا آدم علیہ السلام یو وقت یو شوا خلاص شوا باز یو ٹیم اغا سجدہ شوی دا او پا پیغمبر علیہ السلام درود شریف وایا یو وقت کی دی اکنا عمر لبائی عمر لبائی دا برکات شو دا داغی یو جلک شو دا آدم علیہ السلام دا تعظیم یو جلک دل تراغی اغا سجدر تعظیم دا لویہ دا آدم علیہ السلام دا اظہارو چی دا یو لوی سلی دی زکر فرشتی ورطا سجدے کئی نو دلتا اللہ دا نبی علیہ السلام دا لوی والی ذکر مکو چی دام دے لوی عظیم شخصیت تے و دو عظمت دینا معلوم کے چی زب پل درود شریف ویم دا اللہ درود شریف سرے رحمتون نازلون گورا یو وقت نہ ہمیشہ رحمتون نازلون او زما فرشتین دو دا دعا گانے کئی چی اللہ رحمتون پہ نازل کا دینا پتہ لگے دینا چی دا اسمان چی سنگ مندل تا درود شریف وایو دا دینا دا معلوم شوا نو پا اسمانونو کی فرشتے پا زمکو کی فرشتے پا دی اونو بوٹو کی جسم را فرشتی دی ہم پا پیغمبر علیہ السلام درود شریف وی یوازی مننو یو اغی ہم وی او تر قیامت پوری بوی لکھے گی دا سمر الوی برکت دی زمارونو دین الوی برکت بل کی دی شی نشی کی دی نو صحابہ تپوس کی دی نبی علیہ السلام نا هذا السلام قد عرفنا ہو دا اللہ رسولہ منتخو اللہ پا قرآن شریف کے حکم کو کہ درود موائے و سلام موائے نو سلام ہم پی جنو اگر سنگا دی کہ در تم خامخ شو نو من اوائی کہ السلام علیکہ یا رسول اللہ صحابہ برالن تاسی مخامخ با ادھر دل نو سلام بے واجب هذا السلام قد عرفنا هو هم بيجن فيوبلم سلام اچو پتا هم سلام اچو دا هم ته معلوم دي دا خو زمون په معاشره کې مشهور شعر فكيف الصلاه عليك درود شریف به در باندې څنګه وایو صلات دا تاسو د درود زکه کوي چې صلات په لغت کې دعا ته وایي مون ته چلو خایا او د صلات دورم ډېرې معنی سلام خو اسانو پیجندې چې خلک یو بل ته سلام کوي کیف الصلاۃ علیکا پدی درود شریف مو پے کچ دا صلاۃ ستوی دا درود ستوی ددی معنا خو دعا ام دا ددی معنا خو معانی خو نورم ډیر شته دی نو نبی علیہ السلام ورته او فرمایل وی کی پما درود شریف دا سوای اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد یو دای وتا
بل ذلك وتداسخ ولدي اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بل ذلك وتداسخ ولدي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين. داس نور قسم درود شریف نبی علیہ السلام صحابو تا پا مختلف اوقاتو کی خود لیدی. زمارونو درود شریف اغا عبادت تے اغا عبادت چی اللہ فرشتو تم حکمو کچی وائے وا اللہ دا چی عبادت نہ کئی دا اللہ دا درود شریف نا مراد رحمتو نا را دی گل لی. سوال چی کئی اغیت عبادت وی نو سوال فرشتیم کئی او سوال منگم کو اللہ خو چانا سوال نکی چی اغیت منگ عبادت وائیو. نو اللہ پا خپل خپل رحمتون پا نبی علیہ السلام ہمیشہ رماندی اور علیگی او دا چکلا امت پا پیغمبر علیہ السلام درست شریف ہوئی دا پیغمبر علیہ السلام دا پارم برکت تے دا امت دا پارم برکت تے او فرشتیم پی درست شریف ہوئی. نو تاسو تم دا درخواست تے چی درست شریف لگ زیاد وائی پا نبی علیہ السلام خواہ سمرا چی موسکی گی نو پا حضور پاک درست شریف وائی. اس بعد خلق سوال کئی کہ دا درست شریف فیدہ سدا من کہ دو وایو کہ یا اللہ پا نبی علیہ السلام درود رحمت رو لے گی نو کہ من وایو کہ اللہ پا رحمتو نہ رہ لے گی نو صفید اشودہ دے زما پا دے وڑا خلاب سوشی کہ در دیر ہوئے ہم کہ اللہ تا پی درود شریف رو لے گی تا پی رحمت رو لے گی نو در دیر صفید دے نو علماء جوابو نا گرن کئی خستاس را پوئی دا پارا آسان جواب دا تاویم دیر آسان جواب اگر دا چی تا بیٹری راوالی بیٹری او دے دیوال تے مخامخونی سے خشتہ دیوالی خکل دیوالی دا گوری او نظیر دتا خی مثال نہ دے کہ دیوال تتا اگر بیٹری اونی سے نو دا اگر بیٹری اگر رانو اکستا پا دی مخ را پریدو کنن را پریدو اللہ را پریدو کنن را پریدو اچھا مک در باندی را پریدو سمر کی دینی دیکھ اچھا مک در باندی رو دی نو دا دی بیٹری فیدہ دیوال تا نرسی گی الٹا تا تا فیدہ و رسی گا اگر چمک تا تا را پریوتا تا تا لا رخ کار شوا دا کرنگی زما دا درود شریف فیدا نبی علیہ السلام تا رسی کن رسی اللہ خبر ممکن دا اوبا رسی ممکن دا زما دا بینان اولا زیاد برکتون خدای ورکی لیکن دا غیغ اکس دا غیغ شعا دا غیغ رانا واپس زما پا مخرا پریوز پی خشت اختارم لارا ما تا دولے کی گی ما تا لارا دولے کی گی زپی سفر کو ما دا دا درود شریف برکات او خشتہ برکت تا تزوئے ما زما پا ذہن کدا حدیث کی راضی چیچا پا نبی علیہ السلام درود ہوئے دبان دبان دما خدای پاک لس برکتون نازل کی دنا با خدای لس گناہون رجی دل با اللہ لس نے کیولی کی یا وقت نبی علیہ السلام مبارک خپا او پریشان ناستو حضرت جبریل علیہ السلام را گئے نبی علیہ السلام تا وئی دا اللہ رسولہ خپا پریشان ہے نبی علیہ السلام بھی او ویدخو اللہ یو خبر لرو لے گلو ورشا پیغمبر علیہ السلام تا دوایا کہ سوک پتا یو دل درود شریف ہوئی ددن بدل لس گناہون ختم کم لس بول نیکیو لکم لس با پی برکتون نازل کلم رزیتا اس خوشحال شوی کہ اسم نی خوشحال نبی علیہ السلام افرمائل رزیتو اس خوشحال شو دے برکت تیر درود شریف لیکن در طول نخکل برکت سرے از ما پا ذہن کے امراضی اغدا دے حدیث پاک کے رازی نبی علیہ السلام فرمائی من صلى علی عند قبری سمعته سوک زما دا قبر خواکی پا ما درود ہوئی التا مخامخت ادری گی وی الصلاة والسلام علیکا یا رسول اللہ او لکی بدارا ولی کہ دا صلاة و سلام ما پا پیغمبر علیہ السلام اوی زما دا صلاة و سلام نبی علیہ السلام اوری مخامخ بوتا ہوئی الصلاة والسلام علیکا یا رسول اللہ الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا صفي الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله دا درست شد التا کی وایا او چی دلتا کی وی پا پاکستان کی پا افغانستان کی یو دے بل دے نو نبی علیہ السلام فرمائی ومن صلى علی نائیا دے لرد زمانہ او پا ما درود وی ابلغتو اغمات رسول کی گی دا فرشتو پا ذریعہ ولی حدیث کے رضی من صلى ان للہ ملائکتا سیاحین فی الارض دا اللہ فرشتی دی پا دی مخدد مکہ چکاری لگئی دا فرشتو مختلف ڈیوٹے دی دا چا پا انو کی ڈیوٹی دا چا پا کانو کی ڈیوٹی دا چا پا ابو کی ڈیوٹی دا چا دا مور گیڑا کی دن پا بچی باندی ڈیوٹی لگئی دلی دا او دا بازی دا درست شریف دا پارا خاص فرشتے اللہ مقرر کردی
ان لله ملائكه الله فرشتي دي سياحين في الارض فدي زمكه في چکر لگی يبلغوني عن امتي السلام ده امتنا ما تسلام را رسي لما امت دي پما سلام وي نو اغا سلام ما تا ده امت دل تک را رسي نو زو هم اکثر ویم چه در درود شریف او یو حدیث که رازی وی فرشته زی نو نبی علیه السلام تا داوی اللہ فلان کی اللہ رسولا فلان کی دا فلان کی زوینن پتا دومره درود شریف ویلی دی فلان کی دا فلان کی زوینن پتا دومره درود شریف ویلی دی نو چه در درود شریف دا برکت نا ستا نم دا پیغمبر علیه السلام پا مخ که واقشتلی شی یا ستا د پلار نوم د پیغمبر علیه السلام په مخ کې واغشتی شي د دین لوی خیر او برکت بلشتا څونه به خوشحالی نبی علیه السلام چې فرشته وته وي چې د تورنځو فلان کی ا د فلان کی زوی په تا دومره درود شریف ویلې دی ا به څونه خوشحاله شي او ګوره ورسره خوا کې حضرت ابوبکر صدیق هم دی ورسره خوا کې حضرت عمر فاروق تیاران دی هغې به څومره خوشحاله شي ممکن دا چې هغې دعا مو کړي چې الله رسوله د خو په تا ډېر درود ویلي دي او دله به سفارش هم کړې او د باندې دې خدای رحم وکړي ممکن دا انسان دی ممکن ده چې داسې وویني شي نو دا د درود شریف برکات دی رونو نو درود شریف په پیغمبر علیه السلام ډېر وایې ښه ډېر زیات درود شریف وایې دی که ډېر لوی خیر دی او ډېر برکت دی پکې یو ځای کې نبی علیه السلام یو صحابي حضور پاک ته وفرمایل وی دا اللہ رسولا تا باندې سونه درود شریف وای ما دی چې څومره دې خوښې نو وی دا سبا وکړه ما چې نیم وخت به زه ځان له دعاګانې غواړم چې سړی فارغ شي دعا غواړي نو نیم وخت به ځان له دعاګانې غواړم او نیم وخت به تا باندې درود شریف وایم وی ډېره ښه ده فان زدت فهو خیر وی که دې نه دې زیات کړه نو بهتره به وی ښه دوه ایسه ټایم به تا له درود شریف وایم یوه ایسه کې به زه زان لدعا غوانم وی دیر خدا فا این زدت فا هو خیر فا دینا دیم زیاد کنو خوی وی خدا اللہ رسولا دا دینا زیاد بم طالبیم او لک سات بدان لدعا غوانم انو وی دیر خدا فا دینا دیم زیاد کنو خوی صحابی سوی وی دا اللہ رسولا بس تا تا پتا با درود شریفیم زان لدعا دعا نغوانم طالب درود شریفیم او زان لبا دعا نغوانم حضور پاک سو فرمائل اذن تکفا همکا و تغفر ذنبك و بس خبر خلاص شو سلی دو سوال څه د پاره کوي چې خدای ما وبخي نو خدای به دې مفتو کې وبخي چې ما باندې درود شریف او دعا نه کې نو تغفر ذنبك ګنا به دې مکمل وبخي لشي او تغفا هم سلی چې دعا کوي نو غټه دعا سغوالي چې خدای ما دا پریشانو نه خلاص کې هلکه لوی خبر ادا کړه که بیماری ده نو پریشانی ده که بچی نشته نو پریشانی ده که دشمنی ده نو اون پریشانی ده که جگله ده چا سره کړی ده نو اون پریشانی ده او که پیسه ده سره نشته نو اون پریشانی ده که روزگار ده سره نشته نو بیا پریشانی ده که نوکری ده چا نشته نو بیا پریشانی ده که کور کې جگړې دي نو بیا پریشانی ده که زامنو سره جگړې دي نو بیا پریشانی ده خو ارشی کی پریشانی ده کنه نو اذن تکفا همک پریشانه بده ټوله ختم شي زارو دا یو درود شریف برکت دقا شو پریشانه با دی طول ختمی شه اللہ تا پریشانه تا معلومی دی که مالی دی که بدنی دی که دا کور دی که بار دی که دا اولاد دی او که عرص دی او گناه با دی او بخلی شه دا دا درود شریف برکت شو او بعض خلقو یو خبرم شو رکلی دا وی درود شریف یو پا ولار بناوی او کدی وی نو دا چل برا بندیوش او قبلی تا با دی مخی او قبل خواد مخ کنو گره دا چل بدر دا درود شریف دشمنان او به ودا سبا نه او کدی او انده چل بدر باندې وشي ما غریب پړه کې سوچ کای چې واقعي په پلان کې دا چل شي وره ته یو کوړه د درود شریف کوي دي پلان کې چې ده کنه ورته کوم له خوګيږي دا جوړ ده به ودا سبا ویلې پلان کې چې ده کنه وای په سره دل ده ها دا جوړ ده به ودا سبا ویلې بشیر جان چې ده کنه دسترګي الک مازور ده دا جوړ ده درود شریف په به ودا سبا ویلې دا بیا شکونه راځي شکونه راځي دا نشته اصل مسله دا ده چ او دس ډیر بهتر دی نو ما په خبره پیښه او دس ډیر بهتر دی خدای دې چې او دس وکا قبل تمخ کا التحیه شکل کې مو سره کینا او درود شریف وایي صبح کې د آداب او خیال ساتي په دې آداب او دا شی نورم خشته کیږي لکه تا مټای واغشتل او په عام ګو پلاستیک ګوتې کې دراولل او په مبارکه کې دی بشیر جان له یوړل چې دا مبارک دې شه بشیر جانا دا مټای والا بشیرا
زاسخ مو پدی خوشحالی کی کن نو اسی دی والا پلاسٹک بتا کی مٹی واغشتل چاہم بشریان دا دی مبارکی شوالا او یو دا دی چاہم مٹی والا پخول ڈبی کی بندہ کے اشکرے کے پلاسٹک پی دا پاس چڑھو کے گلونا پی کے دے نو کداغی نا کم امی او دل دی روڑا دی با پی دیرا خوشحالی شا نو دا کرنگی که دروس شریف او دستے وکا قبلی تا دی مخلی او تحیہ شکل کم کے ناستے او شپم دا جومی بھی مثلا نو دیر لوے مزیدار گفت تے جوڑ چو ستی جوڑ چو گفت اللہ با پی دیر خوشحالی شا لیکن بے او دست اموی نو ویلی شا که پا ولالا مینو آیا پا چاد سوک با او دست کولی شی سوک بنشی کولی سوک با وہی بچی روڑا دست درود دیر ویما نو دون دو پا جماعت کی کناستے کم دیشم تبلیتا مخکولی کم دیشم نو چی سمرا درود شریف پیدا خدای قرآن بے او دست امویلی شی پا او دست کم ویلی شی درود شریف ام دا غسی دی دا خدای قرآن پا ولال امویلی شی پا ناستے امویلی شی قبلیتا دی مخی امویلی شی پا قبلیتا دی شام بیویلی شی دا قرنگی ذکر و درود شریف ار وقت کے وائے خواہ ار وقت درود شریف وائے نو دا دا پیغمبر علیہ السلام دا حضرت آدم علیہ السلام لوے کمال اللہ پا حضور پاک کے راجع مکر دا یاو دیم تبہ لکا آدم علیہ السلام لکھو اللہ دا کمال ورکلو کہ جنت کے جن تیر کرے دے اگو جنت کے اسے دے لے دے نو پیغمبر علیہ السلام لم اللہ دا حیثیت ورکلے دے دا معراج پشپا اللہ کم پا رسول دے جنتو ملتا جنتو دیر مزیدار نو ما تپوسو کو لمن ہیا دا دا چاری دا بیلڈنگ وی دا ستا دا یو امتی دی ما وی چی دا ما امتی سوک دی وی عمری نم دی دا عمری فاروق دا پارا دا محل جوڑ شوی دی وی عمرا وی علمی علکی مرال چی دا ورننو دا ما او ستا دا محل گورم و تری غیرتی ستا غیرت را مخی شو نو وردن ننو شو ما کیسے نہ سبا پڑھ کے دیکھ سرا نہیں سی کہ تو زما محل تھا زما اجازت نہ بغیر والے وردن نہ شی فذکر تو غیرت کا حدیث بخاری کے راضی ستا غیرت را مخ کی شنو وردن نہ نشو نو حضرت عمر اجلل دیر اجلل اب کا غار یا رسول اللہ دا اللہ رسول زب پتا غیرت کو ما بل چام نہ نو پتا کہ تو وردن نہ شو خدا مال پارا فخر دے او بلال پورے بیٹھو کہ کولے خندل وے اے بلال استاد جنت خزم میں ملی دلے او استاد جنت کور میں ملی دلے ہاسنگا وی اوڑے خشتا محلو مخ کی او خشتا کولے والا بیدلا او یو جینے ناستا او یو ہورا اگے کہ بپا مخ باندے لپا واچولا نو اگا لپا بد ملغلورو پا شکل کے او دا یاقوتو پا شکل کے تے لاندے پریواتا نو مرخ کولے وا نو ما تا پوسو کہ جبریل علیہ السلام نا دا محل دا چا دے دا خضا سوکتا وی پخ پلے سے تا پوسو کا نو خوب کی سالی مکلف نی خضو نم تا پوس کولی شی دا منامی معراج دے او کہ یقضتن دا ویخی معراج شی نو پا جنت کی سوک مکلف ندے بیا جنت کی دا خضی نم تا پوس کی دی شی دوالا دی یا منامی یا یقضتن تا پوس دے کئی وی تا پوس دے وکا او جبریل علیہ السلام تے بس خبر نبی علیہ السلام تا کولا نو دا اللہ را طرف نبی کولا نو نبی علیہ السلام تے تپوسو کو تو سو کے دا محل دا چاہ دے وی راستای امتی دی بلالی نم دے دا دا آغا محل دے وی تو سو کے وی جد آغا پہ انتظار شپیر ودی اڑو مرالو نو جنت خدای پاک نبی علیہ السلام تا خود دے دن نور دن نشوی دے دا غی دا پوی خم وردن نشوی دی نبی علیہ السلام دا غید ابو صفتون منتکڑی دی دا غید خط صفتون منتکڑی دی دا غید یاقوت و مرجان صفتون منتکڑی دی دا غید محلون صفتون منتکڑی دی دا دا آدم علیہ السلام کمال او اللہ تعالی دا کمال حضور پاک مبارک لا امور کرد رابشو ورپسی حضرت نوح علیہ السلام تا دا نوح علیہ السلام سے کمال دا نوح علیہ السلام دا کمالاتو شی اللہ تعالی دا اغا پا یو دعا باندے طول کافران چی سمرو اغا حلاک لل دعا اقلد اللہ پا دربار کے رب لا تذر علی الارض من الكافرین دیارا خدا چی دا کافران نو پا مقدز مکہ سوکو پرین دے نو اللہ تعالی طول کافران غرق لل او نوح علیہ السلام سرد او یو کم و بیش یا دری او یا دو یو مسلمانانو اللہ پا کشتے کے بچ کر دا حضور پاک دے کمال تا مگو رکا نا پا جنگ بدر کے سمر دشمنانو دا نبی علیہ السلام
اگر خلق که ده حضور پاک پا ملا مبارک بانده لری با چول او گندگی به پیچولی او مرکی به وطا ساده را چو او غیل به ولون ورکولو پا جنگ بدر که ده لگو مسلمانانو ده مخ خدای پاک مردار کل که مردار نکل ده نوح علیه السلام دشمن ده نوح علیه السلام پا جنگ مرده شو دشمن چه استاد الله سه مرشی دشمن او تو تا گوره او خبیر تا که نو داده لبی اخواندر که نو دا بیا کافر دشمن دا نبی علیه السلام مبارک و دا صحابه و دا اللہ سا خدای طول مردار کن او چه کم پاتی شو نو آقی تا خدای ایمان غند عظیم نعمت ور نصیب کن. حضرت ابراهیم علیه السلام لوی معجزه و لوی کمال سو اور پی اللہ گل گلزار کن نو مروچ چه کلا اور تا اغر دو نو اللہ پاک اور تا اعلانو کن یا نارو کونی بردن و سلامن علی ابراهیم اے اورا پہ ابراہیم علیہ السلام یخشا خوب سلاما اصلا دمرا یخشا چی دے یخنین والا تکلیف ورنکے معتدل چی نپکی یخنی وی و نپکی گرمی وی داد آغا اور پہ گل گلزار شو اور پہ سالم شو اس دا برکت دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وورا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا حضرت انس وی حضرت انس دا پیغمبر علیہ السلام دا لسو کالو خادم حضرت انس وی مال پیغمبر علیہ السلام یو رومال را کرد نو چه کل بخیرن شو نو تنور که بمیو منده نو چه واپس بمیرو بستو نو پاک شوی با نو اخود ابراهیم علیہ السلام ذات تی بیشک برکتشتا پیغمبر با اورسنگ سوزی پیغمبر خود روی دا شان خاونده لیکن کم رومال سر چه دا حضور پاک گوت مبارک جنگی دلی دی اغم اور نسوزی دیکھ دا سونا مزیدار کمال شو که کم رومال سر داغی لاس اوچ کرده ده نوی ما با اور تا دن نکتا نور تا نو صفا بشو نو پاک بمیره ویستا خواه کتوه که دا ابراهیم علیه السلام خو یو عظیم موجزه و کمال بویم کمال چه گوره هجرت او که دا اللہ دا پارا دا عراق نروان شو سمر مزلی او که پیادا او یو وصل بی بی ساره دا او یو وصل حضرت لوت علیه السلام رو آرده او لار شام تا او پا شام که بیا دا خدای پور جوڑ که که غیط بیت المقدس وی دا سمر کمال نو اغا کمال خدای پیغمبر علیہ السلام لمور که دا مکی مکرمین پی حجرتو که او کم طرف تیورا سو مدینه منوره که او مدینه منوره که پی دو جمعتو نجوڑ کل یو تا مسجد قبا وی او بل تا مسجد نبوی وی دو جمعتو نشو اس اگورا بیت المقدس ہم دیر مبارک جماعت تے حقیقت دادے چھے مبارک جماعت تے لیکن دا اغی بیت المقدس نا مسجد نبوی زیاد مبارک تے دا اغی منز تلتا منز پا یو پا پینز ساوری پا بیت المقدس کے او پا مسجد نبوی کی منز یو پا زر دے او یو روایت کی یو پا پنزور سرا دے او مسجد قبا چکم اللہ پا پیغمبر علیہ السلام جوڑ کو دا غی سونا برکت تے اغی کی دو رکات مون دا عمرے برابر ثواب لرے دا برکت شو اغا برکت خدای ورکا او ابراہیم علیہ السلام کہتے ہوئے کہ بیت اللہ شریف جوڑ کرے دے نو بیت اللہ شریف نبی علیہ السلام نام خدای جوڑ کو دا خو اصل کی مادہ تمخیو چی آدم علیہ السلام جوڑ کرے اگر مخ کی فرشتو جوڑ کرے نو ابراہیم علیہ السلام پلاسم جوڑ شو او بیاد پیغمبر علیہ السلام پلاس باندے اغم پا کی خدمتو کو قریشو چی کل جوڑو یو خبر با بلستاسو ذہن کی رازی کہ لکا دی اسماعیل علیہ السلام کمال پا گشتا کنشتا دا غص کمالاتو دا غد دا کمالو کہ دا غخ پا مبارکا فرشتی جبریل علیہ السلام پا زمکا رو برولا نو زمزم چین رو خوٹ کے دلا لکا لوی برکت دے کنن دا زمزم دے چینے او سب پورے برکت تے حالانکہ ابراہیم اسماعیل علیہ السلام اغا وقت کی لا پیغمبر نو سلویخ کالب کی پیغمبری ملاوی گی لا معشوم بچے دے دا مور پی خوری او خپوال جبریل علیہ السلام رو برولا او دا زمزم چینا پیدا شوا دا سمر لوی برکت دیر وی واقعی برکت دقا سے برکت اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نور کرے دے اسنگا اغدا جسمانی برکت تے اگر روحانی برکت تے داغی مثال بدر کم نبی علیہ السلام فرمائی او دلی او فرمائی ما بین بیتی و منبری روضت من ریاض الجنہ زما دا کوٹے و دا منبر پا میند کچھ کمال آقا دا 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 جنت دا باخچو باخچا دا و منبری علی حوضی او دا ما منبر دا حوض کوثر پا غال پروت تے نو علماء خود دے توجیحات دیر کئی خو اسان گن دے توجیح چی دا توکم اسا شے دے
هغه دا چې د قیامت پرد به دا ریاض الجنت دا باخچه دا باخچو دا جنت دا به الله راولي په جنت کې بهکیږي او دا منبر دا به الله راولي او دا به د حوض کوثر په غاړه باندې کیږي. د دې وجې نه علما لیکي وي چې څوک مدینې منورې ته لاړ او په ریاض الجنت کې دی منځ کوي نو دې د الله نه دا سوال وکړي مانځه نه پس چې الله په دنیا کې دې د جنت ځمکې لره اوستې ما نو په آخرت کې مې هم د جنت ځمکې نصیب کړي. او چې د منبر مبارک سره خوا کې دی کینی ډېرې دقه وایي چې خدای په دنیا کې دی د پیغمبر علیه السلام منبر لراوستم او حضور پاک فرمایي چې دا د حوض کوثر منبری علی حوضی په حوض کوثر په غاړه پروت دی نو خدای د مرګ نه پس به مې هم د حوض کوثر غاړه نصیب کړي. نو حوض دنیا کې د اسماعیل علیه السلام برکت زمزم دی، هغه برکت د پیغمبر علیه السلام د برکت خدای نور هم زیات کړ، لیکن هغه روحاني برکت که د ریاض الجنت په شکل کې دی او د پیغمبر علیه السلام د منبر په شکل کې دی هغه د حضور پاک خصوصیت دی. نبی علیه السلام فرمایي وي د خپل امت لا د حوض کوثر نو اوبه ورکوم، او هغه حوض کوثر چې باندې چې څومره کوزې پرتې دي وي د اسمان د ستورو نه زیاتې دي، او اوبه د پیو نه سپینې دي، د واورې نه یخې دي، او د شاتو نه خوږې دي. الله یې زموږ نصیب وګرځوي. رابشو ورپسې حضرت موسی علیه السلام، موسی علیه السلام له الله څخه برکت ورکړو، کونټه خدای ورکړو، او ورته ویې وي دا کونټه په ځمکه وغورځوه نو مار به ترې جوړ شي. چې کله فرعونیانو سره مقا فرعون ته چې څنګه الله وي دا ما خو ډېر غټ دشمن دی فرعون، هغه سره به څه کوم؟ خو بلا ده بلا سره به څه کومه؟ وي فکر مه کوه، یو دوه معجزې دله درکومه، یو دا کونټه ده، یو یې د بیضا دا لاس دی، کونټه به دې څنګه چې بس دلته ورشي او دېخوا دېخوا کوي په ځمکه ورته غورځوه، او اجدها خامار به دې خدای جوړې ګوتې ورولا بیا به کونټه کوي، او دا لاس دې سینه کې وادمم یدک فی جناحک، دې سینه کې دې دې ترخ سره دا لاس ورمنډه او بیا روباسا، نو تخرج بیضاء من غیر سوء، تک سپین به پلقیږي خو برس مرض والا بنی، من غیر سوء آیتا اخرى برگی مرض به پینی چمک بوی رنا بکی زده دو ده نخشوی. فرعون لورغی ورته مخامخ ادره ده او نیغ ورن نوان، او دا سه حیبت الله ورکلیو که پلارا کی پولیس والا تپوس غدر و نکلیشو که تسو کیو چتا جی بس نیغ ورن نوان. فرعون تا تخت مخامخ ادره ده غم حیران شو که دا لک سکر که نیغ راغی بغیر دا پروتوکول نو بغیر دا پولیس نو نیغ پرانه نوان، تو سو که لکا و دلتا سنگرالی وی دا اللہ استاذ ما انا رسول حارون علیہ السلام و سر دی اخی پی جندو زا دا اللہ من پیغمبران تا یرو دا خدای دا عذاب ما اغوی دا سکے زا خدای خو زیما او توی زا دا خدای استاذ ما. موسیٰ علیہ السلام کن پیلا دقوار کو پزمکی وردولا کیوی غردولی او اجتحا تجوڑا شوا او فرعون غروا او دمر دستونی وکلل کیا کرسی وغا سو تبی دیکی تخت تیر سو لڑای غل تیو بیدل غل دستون تیو بیدل او چی غیر کلی شیو چی تاوا شیو چی تاوا گواری من غرق نکی او اغبو تخلواز اکلاج دها دیتا دا خود مدد وی دا اللہ مدد قسم دے کہ اللہ دے مدد کی کہ دنیا طاقت دے مقابلہ کو دے تا مدد دا فرعون دا فوج مقابلہ بسو کئی او دا فرعون دا پولیس مقابلہ بسو کئی او دا دربار کی دو پر دو دی دا سے معجزہ والا خدای ور پلا دا سے کمال. موسی علیہ السلام تو گت نکلے او واپس تا گینا امسا جوڑ شو او لاس بیرو وست اب پلا قیدر انا بے کولا دا جو شو خیر اگر خوبی تساہر او بیا مقابلہ مو گٹلا، لیکن دینا سمالو مشوا چه امسا دا لرگی اغینا جمده شی جوڑیگی مار او لاس پلقیگی او دا حضور پاک دی موجیده تا مگور. نبی علیہ السلام مبارک با تقریر کاؤ نو دا یوستن و دا کجوری اغیتا بیڈا داوالی نو یو خزر آلا نبی علیہ السلام تاویز ما یو غلام دی ترکان دی نو کدی خوخی کدی خوخی نو چه تالا یو منبر پی جوڑ کاؤ یو منبر دل پہ جوڑ کم. نبی علیہ السلام ہوتا ہے بالکل جوڑ کا نو دا غز دل لرگینا او حد سر اخوا کے یا بقی کم داو دا غزو نو حد سر اخوا کم زنگل کیو
نو هغه کې د غز د لرګینه ولا منبر جوړ درې پوړې وې درې پیغمبر علیه السلام په لیبر په درې مې پوړې باندې کېناستید نو درې پوړې وې داغه حضرت عثمان رضی الله عنه او حضرت ابوبکر بیا د نبی علیه السلام د احترام د وجنه په دویمه پوړې کېناستید او حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په درې مې پوړې کېناست هغه ویل د ابوبکر په پوړې نه کېنا او د حضور پاک په غیم نه کېنا په درې مې کېناستید کی دا حضرت عثمان زمانہ رالا اگر لمبے پوڑے تو خطو یو سالی وی یو خدای پاک دا عثمان سر خو کی کی دی لمبے تو خطو یعنی کدی نورم لاندے کی دا بی من خطیبان بس پا کویانو کی ناس دا یو بدا بلن لاندے کی دا بلن لاندے کی دا اگر منبری نبی علیہ السلام دا جور کو چی جولے کا دستن دا خوان راری داول به حضور پاک دغه سناستو خبري به کولی ځکه صحابه کم یو څو کسان رو رو زیاتېدل زیاتېدل نو بیا په ولاړه تقریر کاو نو بیا چې منبر جوړ شو منبر کې ناستو نو هغه ستنه په جړا شوه حدیث شریف کې راځي او داسې اوجلل داسې جړا لکه لنګه اوخه چې بچي پسې جاړي یار دا ما لیدلې دي تاسو ته پته نشته غوا چغې وی چې بچې ته خوا کې میخه په بچی پسې چغې وی چیلې ور پسې چغې وی خو چې د اوخې نه د بچی اخوا کو یاره ما په خپله یو دی ته منتلي وو یو هلک ته مې هلته اوښانو په مدینه شریفې سره خوا کې یو علاقې ته هلکه مې داسې یو مسله د دین درته دغه کوم مې ته دا بچی اخوا کړه دې اوخې نه د ګېته لرې که نو هغه ما ته هغه وی ورته ولېږه ویدې کې مختلفې اوښانې وي داسې جړې او پسې شروع کړه لکه د زنانه په شان جړا او سترګو نه اوخکې روانې شوې نو هغې ستنې داسې اوجړل لکه لنګه اوخه چې بچي پسې جاړي نو حضور پاک ضرور هغې لاسې پراخ کړ او خصائص کبرا کې بیا سیوطي صاحب لیکلی دي چې نبی علیه السلام د تپوس وکړ ورته ویې ما پسې دې اوجړل وي او ویې وایه څه غواړې دوه خبرې دي اوس یاد الله نه سوال کوم چې الله دې دلته زرغونه کړي او میوه ونیسي او خلک دې میوې خوري زرغونتیا ده ستنې خو جن شو که او که دې دا خوښوي چې د الله نه سوال وکړم نو الله به دې جنت ته بوځي نو په جنت کې به دې جنتیان میوې خوري نو هغه ستنه مخیاره وه وی د الله رسول دویمه خبره مې خوښله نو نبی علیه السلام وفرمایل وی دا ستن به الله د قیامت پر جنت ته بوځي او په جنت کې به الله زرغونه کړي او جنتیان به میوې خوري ګوره که د موسی علیه السلام کمال معجزه هغه مو عظیمه ده ګورې ما درته مخکې وی چې مونږ به د نورو پیغمبرانو سپکاوی نه کوو هغه خدای انبیا دي هم عظیمه معجزه وه د فرعون نه یې په لویه مقابله ګټلې ده خو هغه هم کاني نه مار جوړ شو دا دغه نه لرګي نه مار جوړ شو دا د لرګي نه د اوخې شکل او بیا د شکل خو نه خو د اوخې په شانتې جړا او د انسان پشان خبرې لرګي شروع کړې دا هغه کمال شو او د لاس دغه برېښنا یو صحابي دی طفیل بن عمرو الدوسی رضی الله عنه نبی علیه السلام ورته وی زه خپل قوم ته او خپل قوم ته دې تبلیغ وکړه وی د الله رسول زما قوم خو یمن دی هغوی خو دلیل غواړي وی څه دلیل وی نخه غواړي وی ښه یو نخه دله زه درکوم وی څه نخه ده وی که هغوی دنه نخه غوښته نو پرې تندي باندې لاس راکاږه نو تندي نه به دې رڼا خېږي او چې کله بیا ختمه نو دوباره په لاس راکاږه رڼا به بندېږي طفیل ابن عمرو الدوسی رضی الله تعالی عنه لاړ قوم ته نصیحت شروع کړ قوم ورته وی نخه دې څه ده په تندي لاس راکاږه داسې رڼا ته ته چې ټوله دنیا روښانه کړه هغه مخامز مکه روښانه کړه او بیا به په لاس راکاږه رڼا به ختمه شوه نو هغه برکت چې د موسی علیه السلام په لاس کې واقعي لوی برکت دی هغه د نبی علیه السلام د معجزې په توګه رب العالمین حضرت طفیل ابن عمرو دوسی رضی الله عنه لام ورکړی دی دا کماله خدا حضرت عیسی علیه السلام متعلق ته یو خبره کوم عیسی علیه السلام چې دی نو هغه له خدای څخه معجزه ورکړې وه ها دا هغه به مړي باندې به چف نارې کړې او جم دی به شو مړي ته قرآن شریف کې الله فرمایي ويحيي الموتى باذن الله يا احيي الموتى باذن الله مړي ته قم باذن الله د خدای په حکم پاسا نو پابس یو بیبی را له ام محجن یو بیبی را له ام محجن رضی الله تعالی عنها
زوی مړ شو یو زوی و نو پیغمبر علیه السلام تراله او ډېره زیاته خفه وه وی د الله رسوله زما دغه یو زوی دی نیازبین او مړ دی مهرباني وکړه خدای ته سوال وکړه چې الله واپس جمدیږي نیکبخت داسې وی الله کولی شي واپس جمدې کولې خو ته به مرې او موږ به نصیحت یې ورته وکړو هغه همغسې جالي او ډېره زیاته فریادي ده نه ماله به د الله نه سوال کوې چې زما دا زوی خدای جمدې کړي ولې عیسی علیه السلام به د خدای نه سوال نه کو څه دلیلونه یې موته شروع کړل قرآن کې نه دي څه وی زوی د کوم ځای دی وی کور کټ کې پروت دی لا مې نه دی خښ کړی وی زه چې ځو چې څنګه لاړ پیغمبر علیه السلام یې د زوی کټ ته ودرېد او مکه الفاظ یې ورته وویل قم باذن الله زوی په خپل د ځان نه صادر لره کو او کین اس پکټ کې را پاسې دا موجوده کو د حضور پاک او ګوره عیسی علیه السلام به د الله په حکم مړي جمدې کړ بیا به واپس مړي شو او دا الګ د ام محجن د زوی د چې واپس جمدې شو خدای ولړي لوی عمر ورکړ دا حضرت اوس ابو بکر زمانه کې مو رضی الله عنه دا حضرت عمر رضی الله عنه زمانه کې مو دا حضرت عثمان رضی الله عنه زمانه کې بیا په یو جهاد کې شهید شو دا کمال زبا تاسو تا خلاصه دا خبری دلویم چه دا طول پیغمبران حسن یوسف حضرت عائشه صدیقه رضی اللہ تعالی نا فرمائی وی دا مصر خضو یوسف علیہ السلام اولی دا لاسونه پریکل وی که دا ما محبوبی دلی وی سرونه بی پریکل او صحابو دا غصی کلی دی کن حسن یوسف دم عیسا یو صحابی دی کلیر زیاد واقعات تی خما دا تختصارو یو صحابی دا پنده ما تشوی و یو کافری و جلی و او بیا یو پنده ما تشوی و او دان لیل اخپا تللی و پا پتکی بانده او پیغمبر علیہ السلام در آغی او لاسه پی راخ که چوفی پیو که او صحابی و قسم ده که دا آغی پس بی پوٹی گوندی درد محسوس کری او حضرت علی سے دا خیبر پا جنگ که نبی علیہ السلام تا پوسو که این علی ابن ابی طالب وی علی سے شو وی سیب بیهی رمد سرگی خود دی وی راوی بلے کلاوی غفتا نبی علیہ السلام ولی پستر گو دم وروا چاو علی سیبوی وی داس خدای ستر گی جوڑا که چاڑو بیماری پی نوا تا دی دیر جت مثالو نا او یدی بیزا داری آنچی خوبا همه دارن تو تنها داری اگر چوٹولو کمالات چرا غن که اگر تاکی یوازی موجود دی تا دا حضور پاک کمالات او ایرونو بالخصوص برات دوگی ما چه اونا جم دیک کول او خبر کول او اوخانو سره خبرې کول او برکت پیدا کېدل په خوراکونو کې او په اوبو کې برکت پیدا کېدل دا ځان له کمالات دي خو نبی علیه السلام چې کوم مړه لونه د الله په حکم جمدي کړي دي دا ځان له کمال دی یو مصحابي پیغمبر علیه السلام ته قصه کوي وایي موږ به څه چل کوو موږ به کاڼو ته سجدې لګولې نو چې ښکلې کاڼې به مو ولیدو هغه بل به مو غورځو بیا به ما غیته سجدې جیب کې به م ګرځو نو چې د هغې نه به م خښته کاڼې ولیدو نو هغه زور به م غورځو او چې کاڼې به نو نو بیا به مو د خټې نه یو غونډ جوړ کړو نو هغې ته به م سجدې کولې دا وایي زموږ ژوند نو وایي ځان له ما یو بت جوړ کړی وایي صحرا ته تللی وم ښکار له نو یو بت مې یو ځای کې کېښود چې ګورې که دا خدای دې خوا کېږدمه ما ښکار کوم وایي چې بت ته راغلمه وایي لوندو لوندو وی خواه که سر دریاب و سیلاب و سیندو وی ماوی که زما دا خدای جل الوته دی او پا دریاب که لمبلی دی دی جل پا دریاب که غپا شوی دی و لمبلی دی گرمی جل شوی دی نو وی چه بیا مازیگر می بیاو کتا بیا مخکار و قورا لکو می کتا وی بیا لندو وی ماوی چه سری جل بیا گرمی شوی دی او بیا واره لوته دی او در یه پیو سوگو پیوانی وی چه سار مخکار که بیا میو کتر بیا لوندو می چه دیج دش پی بطلینو بیا با لوتینو لمبل بیویلو نو یه اونت می دا چلو که وی ما چه بخکارو که نو دا خکار دا اغا سرون و خپی با میو طرف تا غردو لی نو دا سپی برات تل او گیدلان برات تل او لنبل برات سی ابی خوڑه دی نو ما یو ځای کې ښکار کوو وی مې چورې کړه د دې بوت نه د پټ چته کېنم او پټې سارم چې دا دې کوم وخت کې چتېږي او الوزي په دریاب کې لاندې وی چې پټ کېناستم داسې مخامخ وی دې کې یو ګیدل راغی او یې خپل چته کړو زما د بوت په لاسه یې موتیا دې وکړې د بوت په سر یې له موتیا دې وکړې وی چې موتیا دې وکړې
وای وای ز پویشو مجداد خو ما وی کدا دی سین تلم بلو لزی دا غو خلوم بل لزی اغا گیدل اپی دا پاسا پیشاب متیازی پی کئی نیو شیر وی رب یبولو یبولو سعلبانو بی رأسه اغم خدای کی دیشی چی گیدلان پسر متیازی کئی رب یبول الثعلبان براسه اغم خدای کی دیسی چې ګیدلان هغه په سر باندې متیازې کوي لقد ضل من بالت عليه الثعالب چې چاله ګیدل په سر متیازې کوي کنه دام گمراه دی چې څوک د دې عبادت کې دام گمراه وي بس چت مې کو او الله اکبر مې پی وې او زمکه مې راو بارو کتاب باندې مردارا متیاز کئی گیدلان دا اگوی نظر نچی تا تلی منگل بس خیر راکی نظمارونو وی دقا خدای پاک منگتا هدایت را نصیب کو او دا اللہ فضل دی منگتا اغا ذات عبادت کو دا اغا ذات ترب وایو که نولا مرگ رازی نولا بیماری رازی نولا تب رازی نولا توخی رازی او همیشه دا پار موجود دیو دا طول و کائناتو اسمانونو برا زمک او لاندیو پا دا میانس کی دا عرصو خالق او مالک تھے دس دے کہ نہ دے اللہ دن پر عقیدہ جن دو بد نصیب کی نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لا اللہ دے زیاد کمالات ور کڑیو او چونکہ زمون کل پیغمبر دے نو پدا کمالات بعد من خوشالی او من پہ فخر کو رب العالمین دے زمون گا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مرگتیا او دا کل دین نصیب کر دو لکیو دا سوک دی محمد ارشاد بابی خا خدا پی خبر کی واقعی مانا خو یرشی و بلود ما سر رابی تکلو بلکل میں خبر ای رشوا تا ارشاد سیب زمونگا پی خبر کی دریاز سیب و ارشاد سیب دا اغا ورندار بلود غریب سوال دلی دا وفات شوی دا او روریم زخمی دی دیت خالکان دی ما تا خوب واقعی تیر بولیم شو اقا میں خبر ای رشی و اس میں آیاد شوا دعا و توقیت اللہ تعالی دا اغا ورندار مغفرت نصیب کی اللہ دا آخرت کی مرتبی نصیبی کی اور دا شہادت تے اللہ دا شہادت قبول کی اور اللہ تعالیٰ دے گا رور لولا شفا نصیب اکول اگل بری درود شریف رسول بارک جی کم حدیث سنان خب مضبوط تے نسائی کشتو پنور کتاب انو کمشتا داوی چی دا ما نیا دا پار دعاو کا او اللہ دے مغفرت نصیب کی او کاروبار دا پارا تو دی پارا تو خایا داوی دا دعای خوان لگزان لزدکوے لکبی اپی وقت خرابی گی نسوار خرسول کاروبار سنگے دے زمان خوڑی بدیشی نسوار دا بلانا میں بدیشی میں اچھوے میں خرسوے بچی دی نشتا اللہ دے لنے کمل بچی در کی ویتن نپرد نوافل او دو رکاتا کولشی علیہ السلام پا ناس تکلی دی او پا تشہود کی با خدی اخپی سنگ علی خدی بخپی دوالی یو طرف توالی او پا گست طرف بندی بکینی اے حرام کی سرگٹ سرگٹ بند دم نرازی خو گناہ دا خنہ دا مدرسی دا پارا دعا غواری اللہ دی مدرسہ کامیاب کی او بورڈ دا امتحان کی دیم اللہ کامیابی نصیب کی اجوہ کم دست کجور دا کم صحابی باغو نبی علیہ السلام چھے کر لیو خو سلمان فارسی پا حکم یہودی دا کر لیو او دا پا مدینہ منورہ کی مخکم دا باغونو رستم باغونو تانا جی گن دا کی وقت نا پیدا شوی دا دیوی چی دا ما دا خوری اولاد نشتا اللہ دے والا اولاد نصیب اللہ تمند فتنہ فتنہ پامن کے ساتھ رب الجلال دا خیر و دا برکت جن نصیب کے اللہ کسوک مریضان دی شفا والا ورکے کسوک قرض داران قرضون اخلاص کے اللہ دا انجون کے مال اولاد کی برکت پیدا کے اللہ دا حاسدان و دا حسدون نمسات دا بغضان و دا بغضون نمسات دا مخلوق دا شر نمسات اور دا دنیا و دا آخر دا فتنون نمسات اور دا نبی علیہ السلام مرگتیام نصیب کے ناغی تابیداری نصیب کے اور داغی دا جنڈی لاندن قیامت پر ادھر لکے داغی دا مبارک لازد حوز کوثر و بم نصیب کے اور اللہ چھ سچا دا سب پریشانی دے اللہ پریشانی اولا پر خوشحالو باندے بدل لکے اور خدایا دا چاکا نو کرے نشتا کاروبار نشتا خدایا تا والا خی نو کرے و کاروبارو نو ورکے منتول بیت اللہ حج لبوت لکے اور چکم مردگان وفات شبید اللہ دا طول مغفرت نصیب کے آخر وقت پکلی دا کریم نصیب کی جلائے رہی